السلام علیکم ګرانو زده کوونکو، څنګه یاستئ؟ په دې هیله چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ ګرانو زده کوونکو، راځو خپل درس پیلو. خو بیا هم مخکې د دې نه چې ګرانو زده کوونکو نوې موضوع ته راشو، یو ځل راځم د تیر درس یادونه کوم درته. زموږ د تیر درس موضوع له د زاویو له مخې د مثلث ډولونه چې تاسو ولیدې، د زاویو له مخې د مثلث ډولونه یعنې په څو ډوله او په درې ډولونه، او چې موږ تاسو ولوسته قائمه زاویه مثلث، منفرجه زاویه مثلث او همدارنګه حاده زاویه مثلث، چې تاسو د دې هر یو ځانګړنې بېلې بېلې ولوستلې. نو که چېرته بیا هم پکې کوم ستونزه لري، کولی شئ تیره ویډیو یو ځل بیا وګورئ. اوس راځو ګرانو زده کوونکو خپل نوې موضوع ته. د نوې موضوع زموږ ده د زلو له مخې د مثلث ډولونه، چې اویایمه پاڼه ده ګرانو زده کوونکو. موږ او تاسو تیره ویډیو کې د زاویو له مخې د مثلث ډولونه لوستي وو، چې موږ او تاسو ولوسته هر زاویه یعنې مثلث د زاویو له مخې بیل بیل ډولونه لري، درې ډوله وو. نن راځو د زلو له مخې د مثلث ډولونه وایو، چې آیا د زلو له مخې نه هم مثلث توپیر لري که نه، توپیر څو ډولونه لري. نو راځو نننۍ موضوع باندې پیل کوو. خو بیا هم مخکې د دې نه چې زه تاسو ته د زلو له مخې د مثلث ډولونه بیان کړمه، کتاب کې ځینې پوښتنې دي، زه تاسو ته دا وایمه. که چېرته په ځواب پوهیږئ، هرومرو به راته کمنټ کې ځواب راستوئ، او همدارنګه کولی شم ځینې پوښتنې تاسو ته د درس په جریان کې ځواب کړمه. لومړۍ پوښتنه وایي، که چېرې د مثلث د ټولو زلو اوږدوالی سره توپیر ولري، مثلث د څه په نوم یادیږي؟ دویمه پوښتنه وایي، که چېرې د یوازې د مثلث د دوو زلو اوږدوالی سره مساوي وي، مثلث د څه په نوم یادیږي؟ دریمه پوښتنه وایي، که چیرې د مثلث د ټولو زلو اوږدوالی سره مساوي وي، هغه مثلث به د څه په نوم یادیږي؟ نو که چیرته په ځواب پوهیږئ، کولی شئ په کمنټ کې راواستوئ. اوس راځو مثلث د زلو له مخې وایي ګرانو زده کوونکو، چې موږ او تاسو وایو مثلث د زلو له مخې په درې ډوله دی. مثلث د زلو له مخې په څو ډوله دی ګرانو زده کوونکو؟ په درې ډوله دی، چې زه دلته تاسو ته لیکمه. مثلث د زلو له مخې لومړی ډول ګرانو زده کوونکو څه ډول دی؟ متساوي الاضلاع مثلث. دلته لیکمه متساوي الاضلاع مثلث. ښه ګرانو زده کوونکو، لومړنۍ شمېره چې موږ او تاسو غواړو ووایو هغه څه ده؟ متساوي الاضلاع مثلث، چې دلته لیکمه متساوي الاضلاع، متساوي الاضلاع مثلث. او دویم ډول ګرانو زده کوونکو څه ډول مثلث دی؟ دویم ډول متساوي الساقين مثلث دی، چې دلته تاسو ته لیکمه متساوي الساقين، متساوي الساقين مثلث. او دریم ډول ګرانو زده کوونکو موږ او تاسو وایو مختلف الاضلاع مثلث، چې دلته زه تاسو ته لیکمه مختلف الاضلاع، چې زه دلته تاسو ته لیکمه ګرانو زده کوونکو مختلف الاضلاع مثلث. ښه ګرانو زده کوونکو، اوس زه دلته تاسو ته دا لومړی ډول وایمه، چې لومړی ډول متساوي الاضلاع مثلث دی. که چېرته تاسو د نوم ته لږ ځیر شئ، دلته موږ او تاسو وایو متساوي الاضلاع، نو دلته تاسو ته لږ وضاحت پکې ښکاري چې یعنې اضلاع وي مساوي. نو په دې معنی چې متساوي الاضلاع مثلث هغه مثلث دی چې د درې واړو زلو اوږدوالی سره مساوي وي. متساوي الاضلاع مثلث څه ډول مثلث دی؟ هغه مثلث دی چې د درې واړو اضلاعو یعنې د درې واړو زلو اوږدوالی سره مساوي وي. نو دلته لیکو چې هغه مثلث دی چې د درې واړو زلو اوږدوالو زلو اوږدوالی چې وي سره ګرانو زده کوونکو مساوي وي. ښه، متساوي الاضلاع مثلث څه ډول مثلث دی؟ هغه مثلث دی چې درې واړو زلو اوږدوالی سره مساوي وي. نو موږ او تاسو بیا دې ته د څه شي نوم ورکوو؟ متساوي الاضلاع مثلث نوم ورکوو. اوس که چېرته زه تاسو ته یو مثلث رسم کوم چې هغه مثلث ټولې اضلاعیې څو څو سانتي متره وي، اته څلور څلور سانتي متره وي، نو دې ډول مثلث ته به موږ او تاسو د څه شي نوم ورکوو؟ د متساوي الاضلاع مثلث نوم ورکوو. مثلا زه دلته یو مثلث رسموومه. ښه ګرانو زده کوونکو، دا یو مثلث دی چې نامګذاري کوي د الف ب جیم په نامه باندې، یعنی نوموو د الف ب جیم په نامه باندې. او دا مثلث هر زلی څو سانتي متره ده؟ څلور سانتي متره ده، یعنی دا هم څلور سانتي متره ده، دا هم څلور سانتي متره، او دا هم، یعنی په دې معنی چې دا ټولې زلې یو بل سره د دې زلې سره مساوي دي.
نو دې ډول مثلث ته موږ او تاسو څه ډول نوم ورکوو؟ متساوي الاضلاع مثلث نوم ورکوو ګرانو زده کوونکو. اوس راځم دویم ډول ته چې متساوي الساقین مثلث دی. اوس ګورو چې متساوي الساقین څه ډول مثلث دی ګرانو زده کوونکو. متساوي الساقین مثلث کې تعریف کې په داسې لیکو چې متساوي الساقین مثلث هغه مثلث دی چې دوه ځلې مساوي وي. څو ځلې مساوي وي ګرانو زده کوونکو؟ دوه ځلې سره مساوي وي. نو که چیرته البته زه به دلته تاسو ته تعریف ولیکم چې هغه مثلث دی. ګرانو زده کوونکو، متساوي الساقین مثلث څه ډول مثلث دی؟ هغه مثلث دی چې دوه ځلې سره مساوي وي. نو دې ته بیا موږ او تاسو وایو متساوي الساقین مثلث. که چیرته زه اوس تاسو ته یو شکل د مثلث رسم کما او هغه هم داسې شکل وي چې دواړه ځلې یعنې دوه ځلې سره مساوي وي، نو هغې ته به موږ او تاسو د متساوي الساقین مثلث نوم ورکوو. زه دلته اوس تاسو ته شکل رسموم. ښه ګرانو زده کوونکو، اوس دا مثلث ته نوم ورکوو سین دال ر. اوس دلته د سین ر او د سین دال اضلاع وي. دلته دا څو سانتي متره دي ګرانو زده کوونکو؟ درې سانتي متره دي. او همدارنګه دا څو سانتي متره دی؟ دوه سانتي متره دی. نو په داسې ډول باندې چې کله زموږ یو مثلث دوه ځلې یو بل سره مساوي وي، نو دې مثلث ته موږ او تاسو د څه شي نوم ورکوو؟ د متساوي الساقین مثلث نوم ورکوو. اوس راځمه درېیم ډول مثلث تاسو ته وایمه چې درېیم ډول مثلث مختلف الاضلاع مثلث دی او مختلف الاضلاع مثلث وایي چې هغه مثلث دی چې درې واړه ځلې سره څه شي وي؟ مختلفې وي. نو دلته لیکمه هغه مثلث دی. ښه ګرانو زده کوونکو، مختلف الاضلاع مثلث وایي هغه مثلث دی چې درې واړه ځلې سره مختلفې وي. نو موږ او تاسو بیا هغې ته مختلف الاضلاع مثلث وایي. اوس یو شکل د مثلث زه تاسو ته رسموم چې هغې کې به ټولې اضلاعې څه شي وي؟ مختلفې به وي. یعنې د څه شي له مخې؟ د اوږدوالي له مخې به دا یو بل سره اندازه به یې توپیر لري. مثلا یو مثلث په نظر کې نیسو. ښه ګرانو زده کوونکو، دا هغه مثلث دی چې موږ او تاسو دلته نوم ورته ورکولی شو، مثلا شین ز او کاف. دا مختلف نومونه ورته ورکړه اضلاعو ته چې دا ځلې مثلا څو سانتي متره ده؟ دوه سانتي متره. دا ځلې هم پنځه سانتي متره ده او دا ځلې هم شپږ سانتي متره ده. نو دا داسې یو ډول مثلث دی چې ګورو ټولې اضلاعې یو بل نه توپیر لري، یعنې اوږدوالي اندازه یو بل نه توپیر لري. دا ځله دوه سانتي متره ده، دا ځله پنځه سانتي متره، چې دا دواړه ځلې یو بل سره توپیر لري. همدارنګه درېیمه ځله شپږ سانتي متره ده، چې دا د دې دوه نورو ځلو سره اوږدوالی توپیر لري. نو داسې ډول مثلث ته موږ او تاسو څه شی وایو؟ مختلف الاضلاع مثلث ګرانو زده کوونکو. نو دا چې یو زموږ نننۍ موضوع و ګرانو زده کوونکو، په دې هیله چې تاسو نننۍ موضوع باندې پوه شوي اوسئ. فعالیت دلته فعالیت دی او همدارنګه کورنۍ دنده ده، دا به تاسو په منظم ډول په کتابچو کې لیکئ او حلوئ بیا او ماته به یې کمنټ کې راستوئ. زه تاسو ته دلته یو فعالیت چې درته درکړی، دا فعالیت کې تاسو ته مختلفه شکلونه درکړي. دا شکلونه البته دلته چې کومې پوښتنې فعالیت کې درکړي، د دې فعالیت له مخې نه به تاسو دې پوښتنو ته ځواب وایئ. دلته دویمه سوال درته درکړی، دویم سوال کې تاسو ته ویلي وایي آیا هر متساوي الاضلاع مثلث متساوي الساقین مثلث هم دی؟ دا یوه پوښتنه به زه تاسو ته ځواب کړم. دلته ګورو متساوي الاضلاع مثلث، ووم ویلي چې متساوي الاضلاع مثلث درې واړه ځلې یو بل سره څه شي وي؟ مساوي وي. نو وایه آیا متساوي الاضلاع مثلث متساوي الساقین مثلث هم کیدای شي؟ خو متساوي الساقین کې مو ویل چې دوه ځلې سره مساوي وي. نو ګورو چې دا متساوي الاضلاع مثلث هم متساوي الساقین کیدلی شي، دا ځکه چې دلته هسې نه هم دوه ځلې یو بل سره څه شی دي؟ مساوي دي. نو د دې دپاره موږ وایو چې متساوي الاضلاع مثلث هم متساوي الساقین مثلث کیدلی شي. خو برعکس، متساوي الساقین مثلث متساوي الاضلاع مثلث نشي کېدلی، ځکه متساوي الاضلاع کې باید درې واړه ځلې مساوي وي، خو متساوي الساقین کې بیا درې واړه ځلې یو بل سره مساوي نه دي. ګرانو زده کوونکو، دا یو پوښتنه وه چې ما تاسو ته حل کړله. نو زموږ نننۍ موضوع همدلته پای ته رسیږي. که چیرته بیا هم پکې دې درس کې یا تیرو درسونو کې کومه ستونزه لرئ، کولی شئ ما سره کمنټ کې شریکه کړئ. او د دې دپاره چې زموږ درسونه لا ښه شي او تاسو ته لا بهتره ویډیوګانې چمتو کړم، تاسو سره که چیرته کوم پیشنهاد یا غوښتنه یا نظریات یا همدارنګه نیوکې لرئ، کولی شئ ما سره یې شریکې کړئ کمنټ کې. او که چیرې تاسو د کتاب پی ډي اف ترلاسه کولی غواړئ، د ویډیو ډسکرپشن کې لینک موجود دی، د هغې ځینې ترلاسه کولی شئ. او همدارنګه کولی شئ زموږ ویډیو لایک او چینل مو سبسکرایب کړئ. د لا بریاو په هیله.